د خیبر پښتونخوا قبایلی زیلې خیبر د تورخم بارډر ټرمینل سره نږدې د غرن دراپریوتی ګټلاند کې دوه لامل یو تنمر شو او دولس نور جوبل شو دي د ریسکیو 1122 لمخه د لند سلایډینګ په وجا د پینزل لسونا ترشل پوری کارګو ګاډي د غر دراپریوتی ګټ د ملبیل اند شوی دي او د خیبر پیښور نوخار 441 مردان ریسکیو ټیمونه پر سرچ اپریشن کې برخه اخلي هلو دما واڅه لورځي هلو هلو دنه سوکښتا اته او کسانو ته په موقاتي بیمداد ورکړی شوی دی او سلور جوبل شوی کسان سپیټال ته وړل شوی دی د خیبر پختونخوا د وزیر اعلی خصوصي مرستيال پیر هارون شاه د پیخي پاړه پخپلی او بیان کوي چې د حادثې په وجه د غټن لاندې شو غنو مال بردار کنټ이너 باندې اور لګی دی لیدي پیر هرونکو اړیدي چیمدادی هلوزلو کې د شبيتهو نه زیات امدادي الیکار متحرک دی او ټول اړوند چارواکي بیدار کړي لشي وي دي داغه وینا د دا حصیدا چې پاک افغان شهراده تګراتګ لپاره زر تر زر به حال کړي بل خو د خیبر پختونخوا چیف سیکری ندی مسلم چودري د تور 59 غار نه د ګټ تر اپریوتو د زید اوره کړی دا هغه د انتظامی لخوا ورکړل شوی بريفینګ کې ویل شوی دی چې امدادي سرګرموله لپاره پېخور او نوخار نه ماشینري تالب کړي چوی دا چیف سیکری زخميان ته د غورته بي سهولتونو ورکولو هدايت كړي دي بل لغته د خیبر زلي انتظامي پيخه کې د یو تندمريني او دریو د جوبل کې دوه تصديق کړي او ویلي دي چې پيخه کې شرو گاړو ته زیان رسیدل دي د زلي انتظامي وینا د دې پيخه لامل د کروڑونو روپو مالي نقصان هم شوې دي حضرت يوسف وحدت نیوز په خبر